बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम उस इंटरसेक्ट वायु दे कमांड पसी सबट्रैक्ट पसी इंटरसेक्ट्स दे एंटर उस राजू मंग दलता यो बुक सखल मसलन सी एंटर पिंजो एंटर मंग सर मसलन दा बुक्स दे दीना राजू यो बला कॉपी अखलू एंटर खाली कर टू डू आर फ्रेम अखलू गोरा दा दो बुक्स दी कचेर त मंग राशु इंटरसेक्ट वाखलू او لاشو دا لمړی دوړ ابجیکټ سلیکټ کو انټر ګوره منځ پرې خو دا دوړ د منځ لاړه صحیح شو هغه دوړ د منځ ویوړ ایکسټورټ فیسز دا کمانډ مخکې ویل شوی دی او د دې په واسطه زه به تاسو ته لږ رهنمایي پکې وکړم نورم مثلا زه راځم غواړم یو سلوپ مایل شکل کې چې څه جوړ کړم راځم ټي وار فریم اخلم ټي ډي وار فریم ټاپ یو اخلم دلته راځم یو سلوپ کې یو شی لین اخلم مثلا زه غواړم شف @ پنځه څلوېښت درجو کې دا لین اخلم او شپږ یولس فوټه زه دا چت دپاره اخلم بیا انټر او راځم د دې نه آفسیټ اخلم او انټر شپږ انټر اوس دواړه خواوې د لین په واسطه زه بندوم او راځم دا خوا هم د لین په واسطه څنګه کوم بندوم لین کمانډ اخلم دا کمانډ لین کمانډ مې واخیستو دلته دا هم بندوم اوس راځم اس ډبلیو وی ته راځم او اس ډبلیو وی کې دا لین کنه اس ډبلیو وی ته راځم دا بونډري کوم بي او انټر بونډري کوم بونډري څخه وروسته راځم دا لایر ته بندوم یا هم دې لایر کې دی دا کنه خو بل لایر کې بونډري کوم سور لایر کې بي او انټر اوس دا شین لایر بندوم دا لایر او 90 درجو کې ودروم ته پوه شو لیفت کلیک دلته 90 انټر دا هغه شین نه دی دا بل شین دی دا به ته انډو کوو دا شین لایر نه دی دا شین لایر دی اوس 90 درجو کې ودرو لیفت کلیک دلته 90 انټر او اوس راځو ای ایکس ټي انټر ایکسټورډ فیس دا خو ایکسټورډ دی کنه دا ایکسټورډ خزه دا باندې ته ایکسټورډ اوس 15 فوټه دا مخکې ګوره 15 فوټه مخکې ایکسټورډ فیسز مخکې ویل شوی دی اوس په به وای ایکسټورډ فیسز دا دی ښه ایکسټورډ فیسز موږ راځو یو فیس سلیکټ کوو که چېرته سره نور لین نه شلیک شي شیفټ نیسو او لیفټ کلیک کوو هغه لین نه چې تر څو سلیکشن نه وي اوس انټر وخو او د انټر څخه وروسته هایډ ورکو څونه زیاتې مثلا زه 3 فوټه زیاتوم ډبل انټر ګوره 3 فوټه زیات شو که وغواړم چې 3 فوټه کم شي نو بیا انټر او بعد انټر څخه منفي 3 فوټ لیکم انټر بیا انټر ګوره 3 فوټه کم شولو همدارنګه موو کمانډ چې دی ته هم استعمالولی شي مثلا هغه هم د دې ایکسټورډ په شان دی شفټ سره کلیک کوو چې د سلیکشن نه وځي انټر اوس د انټر څخه وروسته موږ ورته ورکوو دلته موږ لیفټ کلیک کوو ماوس ته داسې حرکت ورکوو دې پله او لیکو 3 فوټ انټر صحیح شو یو انټر سره یا راځو بیا د زیاتو انټر او دلته لیفټ کلیک کوو ماوس ته دې خوا حرکت ورکوو 3 فوټه انټر موو کمانډ اخلو ماوس ته لیفټ کلیک ورکوو ماوس ته دې خوا حرکت ورکوو 3 فوټ انټر ګوره 3 فوټه زیات شو بل ورپسې آفسیټ دی
دا هم د موف شکل کې کار کوي. مثلا موږ راځو آفسیټ اخلو، دا فیس سلیکټ کوو، شفټ نیسو، دا نور سلیکشن ورسره وباسو، انټر. او اوس آفسیټ ډسټنس ورکوم، مثال 15 فوټه، انټر. ګوره زیات شولو. او که چېرته زه دا انټر کوم، شفټ ونیسم، پهلې نه چې کوم سلیکشن شوی شوي دا د سلیکشن نه وباسم، اوس منفي 15 فوټه ورکوم. آفسیټ صحیح شو. اما د موف کمانډ په شکل دی، یا د اکسټروډ فیسز کمانډ په شکل یو خبره. خبر پسې ډیلیټ دی، ډیلیټ فیسز. اوس مثلا موږ راځو، موږ سره خو نور دغه نشته کنه، موږ دلته داسې چل کوو چې یو بکس کمانډ اخلو، صحیح ده، بکس کمانډ سی انټر 15 فوټ انټر. موږ سره مثلا دا یو بکس دی، راځو دلته دې سره خوا کې یو دایره وهو، دا اکسټروډ کوو 11 فوټ. ښه 11 فوټ هم چې اکسټروډ کوو، اوس راځو دا موږ وړو دې کې منځ کې ږدو، د دې منځ کې څنګه کوو، ږدو د موف کمانډ سره. F8 وخو چې لین موږ سره فري شي دلته. اوس راځو دغه سبټرک کمانډ اخلو. سبټرک کمانډ څنګه کوو، اخلو لیفت کلیک دا انټر او لیفت کلیک دا انټر. ګوره سوډه ورکې ووتله، 2D وار فریم اخلو. اوس موږ غواړو چې دا موږ ډیلیټ کوو، نو څنګه کوو، دا دغه کوو، لیفت کلیک کوو، شفټ نیسو، دا نور سره وباسو سلیکشن، انټر. ګوره هغه ختم شول. مثلا که چېرته موږ په یو دیوال کې وینډو جوړه کړې وي او موږ ته اوس یو دغه ووایي د ټیکهدار چې دا ماته دا وینډو د دیوال نه لرې کړه، نو موږ خو ټول دیوال نشو لرې کړه، صرف وینډو به لرې کړو که نه. دا طریقې ده، وینډو به په دې طریقې سره لرې کړي، که زویا وي په وینډو وي کار صحیح. ډیلیټ فیسز سره روټیټ فیسز. اوس زه راځم دا واپس سیریال راوړم، انډو کوم. اوس روټیټ فیسز څنګه کوو، روټیټ فیسز دا به واخلي او دا به سلیکټ کړي، نور لینونه به شفټ ونیسي او سلیکشن سره سلیکشن لیفت کلیک سره به سلیکشن نه وباسي، انټر به کړي، بیا به راشي دلته لیفت کلیک، بیا راشي دلته لیفت کلیک. اوس دلته ورته اینګل ورکړه، نو اینګل ورته ورکړه مثال 13، انټر. ګوره کوږ شولو، خیال هم دی. نو دا ته نور هم کوږولی شي، مثال زه راځم روټیټ کمانډ اخلم، انټر. او اوس دلته لیفت کلیک، دلته لیفت کلیک 45 درجې ورکوم، انټر. کمانډ اخلم، انټر انټر، دلته لیفت کلیک، دلته لیفت کلیک 45 درجې، انټر. ګوره ګوره دې شکل کې موږ ته داخل. ورپسې روټیټ پسې ټیپ پر روټیټ پسې ټیپ پر فیسز. مثلا زه راځم، ما سره زه بلته راشم، یو دغه به واخلم، دا به اکسټروډ کړم، صحیح ده، 11 فوټه دا ما اکسټروډ کړ. اوس راځم ټیپ پر فیسز اخلم، 2D وایر فریم اخلم او راځم اوس ټیپ پر کمانډ اخلم، دا ته سلیکټ کوم، شفټ نیسم، دا اضافه لین نه چې کوم جانبي ده دا کمانډ اخلم، دا سلیکټ کوم او شفټ نیسم، اضافه لین نه د لیفت کلیک سره د شفټ نه دغه نه وباسم. اوس بیس پوینټ دی خوا حرکت ورکوم اوس ته او لیکم 2 فوټ، انټر.
نو 2 فوټو کې څنګه کو فاصله کې راوړله موږ ته کاپي یا داسې کوم چې کاپي کمانډ اخلم کاپي فیسز انټر او اوس لیکم 2 فوټ انټر 2 فوټ انټر 2 فوټ کې ماته راوسته فاصله بل کلر اف فیس راځم دا فیس سلیکټ کوم غواړم دي ته دې فیس ته رنګ ورکم دا انټر کړل اوس راځم لارې ته ځم او په لارې کې په لارې کې دلته یو رنګ ته ورځم ګوره دلته د هر یو رنګ لمبر ښیي ځکه هر یو رنګ کلیک کوم ته د هغې لمبر ښیي مثلا زه راځم دغه تک سور رنګ اخلم د دې لس دی نو اوکې او دا اوکې مسخت ماته لمبر پیدا شول دلته اوس لیکم لس ګوره سور رنګ که زه چېرته دلته واخلم دا سلیکټ انټر او دلته ولیکمه 11 یا ولیکمه 101 انټر ګوره 101 رنګ یې واغوست په دلته لمبر لیکه هماغه رنګ به اخلي ورپسې کاپي ایج واړې د دې یو ایج کاپي راواړې دا به لیفټ کلیک کې دلته انټر کا او دې خوا راوړه موس ته د حرکت ورکړه دلته لیفټ کلیک کوې کاپي ایج مثلا ګوره داسې به سلیکټ کې انټر او د انټرنل ته لیفټ کلیک که موس ته حرکت ورکړه بیا لیفټ کلیک دا به منځته راشي یا داسې چلو که چې دا واخله دا سلیکټ انټر کا او بیا اندازه ورکړه 2 فوټ انټر 15 فوټ انټر ګوره دا دی چې راوست اسکیپ وخو چې کمانډ ختم شي ګوره ښه کاپي ایج دا سلیکه انټر کا 3 فوټ انټر 4 فوټ انټر دلته کاپي راوړه دا اسکیپ وخو چې کمانډ ختم شي ورپسې کاپي ایج کلر ایج غواړم د یو ته رنګ ورکړم انټر او نور طریقه هماغه د راځي دې ځینې رنګ ورکړي دلته د رنګ لمبر ورکړي مثال 150 رنګ دا رنګ دی وایغوستلو همدارنګه امپرنټ اوس مثال زه راځم ما سره یو بکس موجود دی صحیح ده 15 فوټو کې او غواړم اوس دا په دوه حصو تقسیم کړم راځم دلته یو سرکل اخلم ښه سرکل مې واغوستلو اوس راځم امپرنټ کمانډ اخلم امپرنټ کمانډ دا لیفټ کلیک کا اوس دا لیفټ کلیک کا او دلته ورته لاندې یس ورکه وای یس ګوره هغې ته ختم کړه اسکیپ ووهه اوس که چېرته راشم بي او انټر لیفټ کلیک دلته اسکیپ وخم بي او انټر او لیفټ کلیک دلته انټر او اوس ای ایکس ټي انټر او لیفټ کلیک دا انټر اوس که زه دلته ورکړم 9 فوټ ډبل انټر ګوره صرف دا یو پیسې ودرو نه هغه بل یعنی دا یو آبجیکټ یو بکس په دو برخې تقسیم کړلو صحیح ده کلین کمانډ اخلو دا سلیکټ کو انټر ښه یا داسې کو چې مخکې د دې نه چې موږ یو آبجیکټ یا دا زه صحیح شو پرېږده ښه دا امپرنټ ورپسې کلین دی کلین مثلا زه راځم یو آبجیکټ ګوره ما سره مثلا دا آبجیکټ دی دلته ما سره موجود دی 15 فوټ انټر دا اوس زه په دوه حصو تقسیموم اخلم امپرنټ لیفټ کلیک دا انټر او ښه وبخئ امپرنټ کمانډ اخلو او دا لیفټ کلیک بیا دا لیفټ کلیک وای ګوره دا اوس په اسکیپ وخو دا اوس په دوه حصو موږ سره تقسیم شو که کلین کوی دا واپس کلین کمانډ اخلو دا انټر کو او لیفټ کلیک انټر او بیا انټر نو دا هغه بیرته واپس د منځه لاړو امپرنټ شیل کمانډ موږ داسې یوز کوو چې راځو بکس کمانډ اخلو دلته موږ سره 15 فوټ انټر اوس راځو ورپسې شیل کمانډ دی دا بکس په دلته راوړو شیل کمانډ اخلو
او دا سلیکټ کو اوس دا لیفت کلیک کو او دا لیفت کلیک کو انټر او د انټر څخه وروسته 2 فوټ انټر. نو ګوره دا 2 فوټ کې موږ ته راوسته که ډایمنشن سره اوس واخلو ګوره اسکیپ واخلو اسکیپ او بیا ډي آی انټر دا لیفت کلیک کو دا لیفت کلیک کو نو 2 فوټو کې ګوره موږ ته دا راوستلو دا یو چوکاټ شکل دی موږ دې 2 فوټ کې جوړ کړو. چک چک چې دا دومره خاص دغه نه کې یو بوک چک کې هغه تا ته چک کوي چې ایا دا سي دی که نه دا دونه خاص فنکشن نه لري